السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن یک شنبه ورځ 1412 مریز کال د قوس د میاشتې 12مه چې د 2023 میلادي کال د دسمبر د میاشتې 3مه نیټه سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامی امارت پر غزه د اسرائیلو بریدونه غندي او د درېدو غوښتنه کوي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت پر غزې د اسرائیلو د بیا ځلې پیل شوو بریدونو د درېدو غوښتنه کړې او وایي چې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې 200 ملکي وګړو ژوند له لاسه ورکړی او 600 نور ټپیان شوي دي. د تیری اکتوبر میاشتې په 1مه د حماس او اسرائیلو ترمنځ جګړه پیل شوه خو شپږ ورځې مخکې ترمنځ اوربن وشو. د راپورونو له مخې تېره ورځ دغه اوربن پای ته ورسېده. راپورونه ښیي چې اوس بېرته جګړه پیل شوې او اسرائیلي جنګي الوتکو په غزه کې پر څه باندې 200 ځایونو بریدونه کړي دي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د فلسطین په غزې تړانګ کې له څو ورځني اوربن وروسته تېره ورځ صهیونیستي یرغلګرو یو ځل بیا وحشیانه بریدونه پیل کړي دي. بلخي زیاته کړې چې د تیرو نږدې 20000 شهیدانو او 14000 ټپیانو سربیره تر دې دمه نږدې 200 نور ملکیان چې ډیری ښځې او ماشومان دې په شهادت رسېدلي او 600 نور ټپیان شوي او ګڼ شمېر یې لا هم تر نړېدلو ودانیو لاندې نادره کړي. بلخي زیاتوي چې اسلامي امارت د صهیونیستانو روان وحشت په تر ټولو کلکو ټکو غندي او د سملستي درېدو غوښتنه کوي. سرچینه کې راغلي د افغانستان اسلامي امارت په نړیوالو او سیمه ییزو مؤثرو دولتونو اسلامي هیوادونو او د بشري حقونو پر مدعي سازمانونو غږ کوي چې په غزه او اشغال شوي فلسطین کې د روانې ټولوژنې مخه ونیسي او د دې قاضي اساسي حل ته لاره هواره کړي. د سرچینې په خبره چې په فلسطین کې د ټولوژنې دوام به د نړیوالو سازمانونو او د بشري کنوانسیونونو کمزوري اعتبار له منځه یوسي. ځینې راپورونه ښیي چې په جګړه کې تر اوسه 1500 اسرائیلیان هم وژل شوي او زرګونه نور ژوبل شوي دي. له پاکستان نه سمنګان ته یو شمېر راستنه شوي کډوال د سرپناه او کار غوښتنه کوي. سمنګان کې له پاکستان په زور ایستل شوي یو شمېر افغان کډوال له خپل راتګ خوښي څرګندوي خو وایي چې تش لاس هېواد ته راستنه شوي او حکومت باید سرپناه او د کار زمینه ورته برابره کړي. آصف چې په زور له پاکستانه ایستل شوی وایي خپل ټوله شتمه پاکستان کې له لاسه ورکړل او په دې سړه موسم کې هیڅ سرپناه نه لرو. هغه زیاته کړه چې ډیری راستنه شوي په سختۍ په کرایي او د خپلوانو په کورونو کې اوسیږي چې حکومت به د دوی لپاره د سرپناه او کاري زمینې برابرولو برخو کې اقدام وکړي. بل راستون شوی علی جان رسنیو ته وویل چې موږ له پاکستانه په زور راوویستل شو او هیڅ شی مو له ځانه سره را نه وړ. اوس له خپلې کورنۍ سره په سختۍ شپې او ورځې تېروو. له پاکستانه بل راایستل شوی جان محمد وایي خوښ یم چې له پاکستانه خپل وطن ته راغلو. دوی موږ ته پردي او دښمنان ویل او موږ د دې لپاره چې خپله شپه او ورځ تېره کړو د دوی هر ډول ظلم ومانه او بالاخره اوس په خپل وطن کې یو ډیر د ویاړ احساس کوو. هغه زیاده کړه یو شمېر کډوالو تر 20 کلونو ډیر وخت پاکستان کې تیر کړی او اوس تش لاس خپل وطن ته راغلي خو حکومت باید د کار او اوسېدو ځای زمینه ورته برابره کړي. خو د سمنګانو د کډوالو او رسنیدونکو چارو رئیس کاري احمد خالد حقسار رسنیو ته وویل کله چې اعلان وشي چې افغان کډوال په زور له پاکستانه ایستل کیږي څه باندې 200 کورنۍ سمنګان ته راغلي چې تر اوسه یې په ښه ډول ملاتړ شوی دی. کابینې ګمارل شوي کمیټې ته دنده سپارلې چې د پوهنتونو او ښوونځیو لپاره د نوو نصابونو جوړولو چارې چټکې کړي. کابینې د پوهنتونونو او ښوونځیو د نصاب جوړولو په اړه ګمارل شوي کمیټې ته دنده سپارلې چې د نوو نصابونو جوړولو چارې ګړندۍ کړي او د نرخونو کنټرول له کمیسیون څخه یې هم غوښتي چې د افغانۍ ارزښت لوړوالي ته په کتو د بیو کنټرول په اړه لازم اقدام وکړي. د چارو ادارې په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه ناسته د اسلامي امارت د مشرتابه په مشرۍ د لړم میاشتې په 9مه پیل شوه او 2 ورځې دوام وکړ. سرچینې لیکلي چې په دې ناسته کې د ټولګټو چارو وزارت ته دنده وسپارل شوه چې بدخشان کې د واخان لوی لارې سروې ډیزاین او اساسي جوړولو قرارداد په اړه لازم اقدام وکړي او وروستی پلان د منظورۍ لپاره د اسلامي امارت مقام ته وړاندې کړي.
خبر پانه کې راغلی چې دغه راز د پوهنتونونو او ښوونځیو د نصاب جوړولو په اړه ګمارل شوي کمیټې ته دنده وسپارل شوه. څو اسلامي اصولو سره سم پوهنتونونو او ښوونځیو لپاره د نوو نصابونو جوړولو چارې چټکې کړي. په دغه ناسته کې د اوبو او برېښنا وزارت ته هم دنده سپارل شوي چې د ټولو هغو جوماتونو چې د بیلونو نه تعدي له امله یې برېښنا کته شوي وي میټرونه نس او برېښنا ورته بیرته وصل کړي. په دغه غونډه کې د ارشاد حج او اوقافو وزارت ته دنده سپارل شوې ده چې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو وزارت په همکارۍ د قرآن کریم او نورو مقدسو کاغذونو او ضعیف شوو کتابونو د نسخو خوندیتوب په موخه دي په غرونو یا نورو ځایونو کې خوندي ځایونه جوړ او هلته دې خوندي کړي. د چارو ادارې لیکلي چې د کابینې په دې غونډه کې د قیمتونو د کنټرول کمیسیون ته دنده وسپارل شوه چې د افغانۍ ارزښت لوړوالي ته په کتو دي د خوراکي او نورو سوداګریزو توکو د نرخونو کنټرول په اړه لازم اقدامات ترسره کړي. ملګري ملتونه وایي په افغانستان کې د اقلیم بدلون موضوع سره باید غیر سیاسي چلن وشي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوی دفتر یوناما مشره وایي ټول اړخونه باید په غیر سیاسي او رغنده توګه د افغانانو د ګټو لپاره د اقلیم بدلون مسالې د حل لپاره په ګډه کار وکړي. دغه څرګندونې په هغه خبر پاڼه کې شوي چې د لیندۍ په لسمه په کابل کې د یوناما دفتر څخه رسنیو ته استول شوې ده. په خبر پاڼه کې د دغه ادارې د مشر روزا اوتونوبای ولخلي راغلي چې د اقلیم اغیزې او فشارونه د میلیونونو افغانانو په ورځني ژوند اغیز کوي او د نړۍ له هیوادونو یو غوښتل چې د پوهاوي له مرحلې څخه د عمل مرحلې ته ولاړ شي. سرچینې زیاته کړې چې نږدې 20 میلیونه افغانانو د دوو خونړیو زلزلو په ګډون د 3 کلونو پرله پسې وچکالۍ اقتصادي فشارونو او نورو طبیعي پیښو له امله د خوراکي توکو د کمښت له بیړني حالت سره مخامخ دي. ملګري ملتونه وایي د اقلیم بدلون په ټولنه کې د ډیرو زیان منونکو خلکو په روغتیا اغیز کړی او د بېوطلۍ مهاجرت او بېځایه کېدو لامل شوی دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي او د یوناما مشر روزا اوتونوبای وضعیته کړي چې دا وضعیت د دوام وړ نه دی. یوناما په مکرر ډول دا یادونه کړي چې په هیواد کې د اقلیم بدلون په وړاندې د مقاومت رامنځته کولو او همدارنګه د اقلیم له بدلون سره انعطاف ته انتظار نشي کېدای. ټول اړخونه باید په غیر سیاسي او رغنده توګه د افغانانو د ګټو لپاره د دې مسالې د حل لپاره په ګډه کار وکړي. د هغې په وینا چې اوس هغه وخت رسېدلی چې له پوهاوي لوړولو څخه عمل ته واړول شي. دا چاره د ښکېلتیا بسپنې ورکړي او حکومتوالۍ له ملاتړ سره لوی ډله ییز او د پام وړ عمل ته اړتیا لري چې سیمه ییزو اقلیمي ګواښونو ته پکې رسېدل هم شامل دي. دا یو ګډ مسؤلیت دی چې د منابعو ترڅنګ د ټولو افغانانو له ظرفیت څخه کار اخیستنې ته اړتیا لري. د اقلیم کلنۍ غونډه د پنجشنبې په ورځ د نومبر په 10 او لیندۍ په 9 د متحده عربي اماراتو په دوبۍ ښار کې په داسې حال کې پیل شو چې ساینسپوهانو خبرداری ورکړی چې د نړۍ د نه بدلیدونکو او ناورین زیږونکو اقلیمي بدلونو په درشل کې ده. د نړۍ د اقلیم په 2 اونیزه غونډه کې د نړۍ له 199 هیوادونو څخه شاوخوا 30 زره کسان راغونډ شوي دي. کتونکي دا غونډه د نړۍ لپاره یوه پریکنده شیبه ګڼي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه له توجه غوږنیونې مو یو نړۍ.